السلام علیکم. زه نن بیا حاضر یم د ستاسو په خدمت کې د یو نوې ریسپي سره د نان د ریسپي سره چې هغه تاسو په ډیر په اسانۍ سره په خپلو کورونو کې جوړولی شئ. نو راځئ چې ریسپي سټارټ کوو. ما چې ټوټل اوړه کوم اغوستي دي هغه ما 7 کپس اغوستي دي. میژرینګ کپس که تاسو یوز کولی شئ نو هغې باندې هم 7 کپس دي، او که تاسو نورمل سایز د ټي کپ یوز کوئ نو هغې باندې هم دغه میژرمنټس دي. او 4 کپس ما میده اغوستې ده او هغې کې د ګندم والا آټه چې کومه 2 کپس ما هغه پکې یوز کړي دي. اوس زه چې دی 2 کپس اوبه ټوټل پکې ایډ کوم او داسې یو هارډ غوندې ډو به زه جوړوم چې داسې کلک غوندې ایډه جوړ شي. ډېر زیات به تاسو دا اوړه چې دي دا به نرموئ نه. نو چې کله دا تاسو ښه مزیدار تیار کړئ نو دا به تاسو تقریبا 40-45 منټ به تاسو دا پرېږدئ، ریسټ به ورکوئ. نو هغې نه پس چې دی بیا به موږ مخکې سټیپس ته ځو. د تاسو د دې هارډنس وګورئ، بالکل نارمل هارډنس یې دی، ډېر زیات کلک هم نه دی، بس نارمل دی. اوس دلته چې دی ما واغوستلو یو کپ کې 1 ټیبل سپون ایسټ او هغې کې زه داسې 3 to 4 ټیبل سپون اوبه اچوم. او د اوبه چې کومې دي دا به تاسو لږ شانتي چې ګرمې وي، نیم ګرم وي، داسې اوبه به یوز کوئ تاسو. هغې کې ما واچول نیمه چمچه چینی. چینی د دې لپاره زه اچوم چې دا ایسټ چې دی بیا دا ډېر زر او ښه مزیدار اکټیویټ شي، خپل کار چې دی هغه بیا زر سټارټ کوي. دا به اوس موږ پرېږدو د 5 منټس لپاره. 5 منټس بعد چې دی تاسو وګورئ د دې حال چې کوم حال یې کړی دی دومره راپړسېدلی دی. اوس چې دی دا بالکل تیار دی او زموږ اوړه چې دی هغه ټایم هم پوره دی. نو راځئ چې موږ هغه کې مخکې پروسس سټارټ کوو. اوس دلته چې دی دلته به تاسو اوبه نه یوز کوئ، بس سمپل تاسو به چې د موږ کوم د ایسټ او د شوګر والا مکسچر مې جوړ کړی دی بس عمده به یوز کوو. دې سره به موږ خپل کار وباسو، ځکه چې دا چې موږ نه اوبه زیاتې شي دي کې بیا به زموږ نان چې دی هغه به سم صحیح نه جوړیږي. نو دا تاسو چې زه کوم هم 4 سټیپس تاسو ته وایم هغه په دې کې امپورټنټ دي، هغه به تاسو مسټ فالو کوئ. او بل دغه سټیپس چې دي دا دومره زیات ګران نه دي، ډېر ایزي سټیپس دي، دا تاسو ایزیلی فالو کوئ شي. تاسو ایزیلی دغه نان چې دی په اسانۍ سره په خپل کور کې جوړولی شي. ښه مزیدار زه چې دی ستاسو دپاره چې ما دا ریسپي راوړې ده دا ویډیو زه تاسو دپاره جوړوم، ښه ډیټیل سره جوړوم، هر څه تاسو سره ښه په ډیټیل سره شیر کوم. نو تاسو که زما په چینل باندې نوی نو تاسو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته په پښتو زبان کې ریسپیز ملویږي د انګلیش سبټایټل سره. نو تاسو چې دی دا اوړه به ښه مزیدار تاسو تیار کړئ. نو دا به داسې یو غټ باول کې یا غټ لوښ کې به تاسو کېږدئ چې دا چې رایس کېږي نو دې دپاره چې رایس کولو دپاره زی ورسره پاتې وي. نو دا اوس چې تاسو رایس کولو دپاره پرېږدئ نو دا به تاسو ښه مزیدار کور کړئ. چې هر تاسو سره څنګه هم د کور کولو دپاره شاپر اویلیبل وي تاسو هغه بس هغې سره که سمپل هم چرته هغې سره کور کړئ او 2 غنټو دپاره یې پرېږدئ. بیا اوس دا چې زه تاسو سره شیر کوم دغه ویډیو اوس دې ځای کې دغه د 2 غنټې پس ریزلټ دی چې زه تاسو سره شیر کوم. تاسو وګورئ چې دا ښه مزیدار رایس شوې ده، د ډو ښه مزیداره تیاره ده. مخکې پروسس دپاره مخکې چې موږ اوس نان جوړوو هغې دپاره بالکل پرفیکټ ده. اوس دلته چې دی ما دې شانتې توا اغوستې ده، د دې پاسه به زه اوس توا اکدم روټۍ جوړولو دپاره. او دا چې دی دې کې ما یو 2 منټه میډیم هیټ ولګولو، میډیم آنچ باندې ما پرېږدولو چې دا لږ ګرمه شي. او دغه بس همدغسې به لاس کې تاسو واخلئ او تاسو به لوند لاس چې دی دا به یوز کوئ. تاسو ځان سره اوبه کېږدئ، تاسو اوبو سره خپل لاس چې دی هغه لمدوئ چې تاسو سټریکنس اوایډ کوئ که نه، چې دا اوړه چې دی چې دا تاسو په لاس باندې انخلي نه. او دې دغه توا چې کومه ده چې د زه نان جوړوم دا به تاسو ته بازار کې شاپ کې ایزیلی به تاسو ته میلاو شي په ډېر چیپ ریټس باندې. او تاسو ښه مزدار ښه په اسانۍ سره به تاسو نان جوړولی شئ. اوس چې تاسو داسې دومره شیپ ورکړئ چې تاسو لاس کې دا راوند شیپ راځي نو دې نه پس به تاسو یو لوند لاس بیا په تیر کړئ چې کوم سایډ تاسو توی باندې ایږدئ چې دا چې بیا دغه توی باندې ښه مزیدار د نان چې دی دا ونښلي. نو اوس دلته به تاسو فلیم چې دی هغه به فلحال میډیم وي او تاسو به داسې کنټه به هم یوز کوئ چې د نان چې دی ډېر زیات چې هم نه پړسېږي که نه، چې بس نارمل دغه یې وي.
نو 1 منټ پس چې دی دغه ما داسې د توا ټرن کړله چې داسې د بل سایډ هم چې دی دغه هم چې ورو ریډ کېږي کلر پرې راځي ښایسته. نو دا تاسو ګورئ داسې ښایسته کلر یې را روان دی. او دلته چې دی چې تاسو کله سایډ چینج کوئ نو دې ځای کې به تاسو د دې خیال کوئ چې تاسو به فلیم بالکل لو کوئ او 1 منټ پس به بیا تاسو د فلیم چې دی دغه به میډیم کړئ، داسې ډېر زیاتوئ به نه ځکه چې بیا دغه سایډ چې دی دا بیا ډېر جلدي چې دی وسوځي. او زه په خپله هره ریسپي کې تاسو ته وایم چې که تاسو سم ریکویسټ وي، تاسو سم ریسپي غواړئ چې هغه زه تاسو لپاره جوړه کړم نو تاسو پلیز ماته کمنټ سیکشن کې ووایئ، نو زه به تاسو هغه لپاره هغه تیاره کړم. او تاسو ما د کوم ځای نه واچ کوئ تاسو ماته دا هم ووایئ چې تاسو د کوم سیټي نه یې، نو زه به تاسو ته ډېره تھینکفل یم. زما ویډیو واچ کولو دپاره ډېره مهرباني. تھینک یو. الله حافظ.